ओ ज़ुलेखा मैना नवे नु चरता यूसुफ चरता द मिसर او بازارنا يد زليخي خو يناستاو او لك يوسف دي بي گنانو تو متكلما او ياري دي پتا او فاتي مشا یا خدای در سوا کچی تاوانا در باند شما وقت چنگا چنگا زڑو ندی برباد کڑا وقت چنگا چنگا زڑو ندی برباد کڑا دا کالج دا وقت ملگری دیرا یاد کڑا زار د کالج د وخت ملګری د را یاد کړه وخت د وخت د خسمنه کوزوک سیم نه چې ترنم پټاله.